وطن زیر زیر میں دربان وطن زیر اوک زیر میں دربان ٹول پختانا پختانا دپناما زمانم زیشان دی او په اکبر پورا ثانه کې اعزمت محرر ډیوټي سنجام کوم سال 2009 برتی شو دیم په پولیس ډیپارټمنټ کې اینه پس 2013 کې ما سره په چراټ سره خانه کې یو حادثه وشو چې دا هغه حادثه د وجی ز نیم وجود نه جگم دی پیرالایز شوم سپاینل کارډ انجری شو 2 سال ما تقریبا په هسپتال او په کور کې تیر کړ له دې نه پس انتہائی بور شم کور کے جیسے فرینڈ ماحول اگر کم شو ماں ڈیر دا احساس کم ترئی احساس محسوس کو بعد داغینا ماں سوچ کو چیئر دا ہو مشکل دا پکور کے وقت رول اینا بعد ماں دا سوچ کو چیک اجرت براغم ہم خپل مرگری دوستان ٹول پخپل خپل کارون شو ماں سارا وقت چا سر ما سر چچر دونه وقت نو چې مال ټایم را کړی وي غپ شپله او دا سپاینل کارډ انجری داسې مسله ده چې دې سره د انسان ډېر غټي مسلې جوړې دي دې سره یورین سټول داسې مسله ډېر ان کنټرول وي دا سنبالول ډېر ګران کار دی مې فیصله وکړه چې مې نه زب زم او زب ډیوټي کوم زه نشم پاتې کېدای د ډیوټي نه بغیر کور کې تنګیږم او دا ډېر زبردست ډپارټمنټ دی کې انساني خدمت ډېر کیږي او د خدمت ډېر شوقین او د خدمت په شوق زبرتی شوی په دې پولیس کې زه واپس لاړم په هفته پس صاحب له خپل ډی پی او صاحب له ډی پی او صاحب سوال جواب کو چې لیکته وای دن ناراشه نو هغه چې کم کس مال رالی هغه واپس لاړو چې خوده نشي راتلی نو هغه دا څنګه بیمار دی یا څنګه لیسې دی مال دن نشي راتلی او دوی ډیوټي کولو غواړم هغه صاحب مال واپس د خپل د دفتر نه بار راووتو ور سره ټول سټاف وو ما ته د ګاډین را کوشش زده ګاډین مشو کوشش دی مان سره ویل چیر نه وړي لکه زه پیرالایزډ هم ډیر زیات سه ما ته ویته را کوشش ده ګاډین ما یې نشم کوزه صرف دومره حرکت کول شم چې بس نملا ده کول شم باقی ما کې نور حرکت نشته دی هغه ما ته حیران کتل داسې بعد حکم مکو چې دل اډر وکړي دې کم اډر پخپل غواړي مارے اډر وکړو لایټ ایم ایم اډر په اکبر پورا پولیس سټیشن کې زراغم خپل تانے تا کلی تا واپس راغم آرڈر ٹائپ شو دل دکی ما دور دیتی رہے کہ زڑیر بیام پریشان ہم احساس کم تری شکار ہم چا کپ نی نور کولا دیکی ڈی پی او سیب دل دکی کم آغا ٹیم ایس ایچ او سیبو اختر نصیر خان آغا تے ہوئی اختر نصیر خان ما تا کالو گو او ما تا ہوئی تا خپل لوٹے لبن نرازی تا آغا ٹیم کی زمان وجود کی وجیبا گنتی احساس پیدا شو زڑی زد خوشحال شم چی واقعی زا ایکسپائر نیم زه واقعي سیم هغه ما پسې کور ته راغو چې ته به خپل ډیوټي له باقاعده راځي هغه ماله داسې کب نه راغه چې هغه ما ته داسې محسوس نه کړه چې ته پیرالایزډ یا ته ایکسپایر شوې زما نوم مراد خان دی تانا اکبر پورا ضلع نوشیرا کې به حیثیت ایس ایچ او ډیوټي کوم او دلته د عوامو خدمت کوو ما سره خیلی لاس ته ناست زما کشر مدد مورر زیشان چې نیمشتا او نیم نشتا د الله شان دی د الله کارونه دی د په دې حالاتو کې موږ سره دلته ډېر په ایماندارې ډېر په جذبه ډیوټي کوي او د په خپل کار باندې کم چې رد د مدد مورر ډیوټي دا پاغه باندې د مکمل عبور حاصل دی سحر به خخستر ریلیکس پاس د خپل ایکسرسایز مې کوچ کم ایکسرسایز ماته په پیرل پلیګ سنټر کې خولې شو او ډاکټر الیاس سے په نمائندګۍ کې زموږ د سنټر دی په حیات آباد کې هغه موږ دې نه دونه کوچ زموږ د ژوند سٹارټ روټین شروع شو ز سحر ایکسرسایز وکم خپل کپڑے چینج کم فریش شم تانی تراشم دلته کې کم زموږ سټاف ته سره ز باقاعده ټول کار کوم شکر دی
سٹارٹ کې ازده نو رو رو ما سره د خپل مدمرانو مرزا چې څونه سټاف موږ سره تیر شوي دي ټول ماته باقاعده حرف حرف هر ټکې خولې دي او ځینې سبا په تاڼه کې په هر کار پور عبور حاصل دی زما که د تاڼې سټاف ته او که زمونږ د تفتیش انچارج نیاز محمد خان صاحب دی او که نور عمله ده د زیشان د کارکردګۍ نه او د ده د محنت نه مونږ ټول ډېر زیات متاثر یو دا نیم شته او نیم نشته په دې حالت کې مده ډېر محنت ډېر کوشش او هر کار کې ډېر دلچسپي اخلي کومه چې داسې څه مسله راشي زه په علاقه کې په ګشم یا نیاز محمد خان نی نو زیشان ته زه هډ مورر ته وایم ده ته زه ټیلیفون وکړم چې زیشان لور کا او دا مسله زیشان شابا په ښه طریقې سره راغونډه کا چې زه راشم زیشان په دې نیم وجود باندې هغه ټول کار کور کړي خلک ته خوشاله دي سونه چې پبلک ته دلته راځي نو اکثر د زیشان تپوسو کې شکر دی اوس دې حد ته زه راورسېدم چې په اکبرپوره تاڼه کې زه ایز مین کریکټر ادنکار کوم پورا پورا ریکارډ زه چلولی شم شکر دی ڈیلنگ پورا کولی شم ایس ایچ او صاحب زموږ مراد خان چې کله هم داسې څه مسله پیچده راشي هغه مهرزا ته ډایرکټ وایي چې زیشان سره کښېنوه زیشان ته آواز کوي زیشان به دا شی حل کوي ډېر زه شکر دی په دې شکر گزار یم زه صرف په یو شي خفه کېږم چې په ما څوک ترس خوري زه د ترس نه ډېر زیات خفه کېږم ترس چې په ما چام خوړلی دی چا ماته داسې یو افسوس په نگاه کتلی دي زه هغه ته ډېر سخت غوسه شی ما خفه کړی دی جنګ کړی دی که زما سټاف وي ماته زما سچو صاحب ترس نه کوي ما له همت را کوي ما له حوصله را کوي دا یو ډېر عجیبه انجری ده سپاینل کارډ هر زخم ټکیږي سپاینل کارډ زخم نه ټکیږي په دې حالاتو کې چې زیشان مدد مارر په دې تاڼه کې چې کومه ډیوټي کوي دی نیم پیرالایز دی نیم شته او نیم نشته نیم ډیمیج دی خو په دې حالاتو کې دی خپل ډیوټي ډیره زبردسته کوي حوصله نه بیلي او خپل کار په صحیح طریقه باندې سرته رسوي که زه چېرته بار په ډیوټي یم میټینګ کې یم بل څه مسله کې یم نو زیشان له چې کوم خلک راشي او دې ورسره کوم ډیلنګ وکړي په طریقه باندې نو هغه خلک ډېر زیات سیټسفایډ وي مطمئن وي او هغه زیشان یادوي داسې خلک شته په دې معاشره کې چې نیم معمولی غوندې افواه جي لاس یې خوږي خپې خوږي او هغوی بل ته لاس نیولي خو زیشان یو زنده مثال دی یو ډېر تکړه لګته او د ده دې جذبې ته دې حوصلې ته زه تدنا بلکې زموږ دا سټاف دا غونډه علاقه ډېر زیاته د دې جذبې ته موږ سلام کوو وطن زیرې زیرې می دروازه وطن زیرې اوخ زیرې می دروازه ټول پښتانه پښتانه د پنام او نام سرور کوي